د یو ورور سوال کړی دی چې کله موږ د اختر منزله عیدګاه ته لاړ شو نو د دې منزل نه مخکې به هغه دوه رکاته کوو او که نه تحیة المسجد چې ورته وایي. الجواب، دا خبره یاده ساتي، دا ډېر ښکلی سوال دی. د اختر د منزل نه مخکې هم مونځ نشتی او د اختر د منزل نه بعد هم مونځ نشتی په عیدګاه کې. عیدګاه د ټکې به وزره ولګي. د اختر د منزل نه مخکې هم مونځ نشتی، د اختر د منزل نه بعد هم مونځ نشتی په کوم ځای کې؟ عیدګاه کې. عیدګاه مې ولې ووایي اوس دې مسئلې له راشي. که اوس جومات کې اختر مونځ کېږي، غوره خو دا دی چې اختر مونځ دې په کوم ځای کې وشي؟ عیدګاه کې. خو ضرورت دی، زموږ وایو چې ځایونه تنګ شوي دي، خلک ډېر دي، یا باران ورېږي او اختر مونځ په جومات کې کېږي او ته راغلې منزله او له امام نه دی راغلی، نو دلته اوس تحیة المسجد به کې. ولې به تحیة المسجد کې؟ ځکه چې دا د جومات حق دی. د دې تعلق د اختر د منزل سره نشتی، دا د جومات حق دی. بیا چې ته عیدګاه ته ځې، د عیدګاه دپاره دا مسله نشتی چې دوه رکعته هلته وکړه. عیدګاه مسله جدا ده، د مسجد مسله جدا ده. ښه، کور ته چې لاړ شي بیا دا سنت ما ته اوسته ذکر کړی وي درس کې، او ما ویلو دا هغه مسله ده چې ډېرو موریانو ته هم نه ده معلومه. دا سنت ډېرو موریانو ته هم نه دي معلوم. سنت طریقه دا ده، امام ابن ماجه رحمه الله دا روایت راوړی دی چې کان النبی صلی الله علیه وسلم لا یصلی قبل العید شیئا. پیغمبر صلی الله علیه وسلم به د اختر د منزل مخکې مونځ نه کو، عیدګاه کې به مونځ نه کو. فاذا رجع الى منزله، نو چې کله به کور ته راغی، صلی رکعتین، دوه رکعته به وکړو. دا سنت ډېرو مولیانو ته نه دي معلوم. بیا ویل د اختر د منزل نه بعد چې کور ته راشي، په کور کې دوه رکعته کول د سنت طریقه ده. پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه ثابت دي. هر چې عیدګاه ده، لکه حدیث کې راځي عبدالله بن عباس وی پیغمبر صلی الله علیه وسلم د اختر منزل ووتو عیدګاه ته، فصلى ركعتين داختر منزي دو ركعته سوي لم يصلي قبلهما ولا بعدهما. او بدي يتكاكي پیغمبر صلى الله عليه وسلم دري دو ركعته نمخ كي منز نده كده دي دو نباده من نده كده. دا بسي بخاري سي مسلم كده حدیث دي. پوشوي بتا سو كنا ها مسألة سنگا شوا ايتكاكي نمخ كيشتي نورستشتي. ها جومات کې تحیۃ المسجد کولای شي، کور کې دوه رکعته کول سنت. دا مسئلې حاصل شو، والله اعلم.